بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک چې دی هایپر سنسیټیویټي دی. د ضرورت نه زیات چې کله حساسیت پیدا شي دی ته هایپر سنسیټیویټي ویل کیږي. او بیا د دې قسمونه نو زموږ سره د هایپر سنسیټیویټي څلور قسمه دي. اوس هایپر سنسیټیویټي څه ته ویل کیږي؟ هایپر سنسیټیویټي ته هایپر سنسیټیویټي ریاکشن هم ویل کیږي. دا انډیزایربل ریاکشن دی چې کله نارمل ایمیونو سیستم پیدا کی په دې کې الرجی زموږ سره راځي. دا ریاکشن چې کوم دی دا نقصان هم رسوي، انکمپارټیبلیټي هم پیدا کوي او دا بعضې ټیم کې ډیث هم کاز کوي، اوکیجنلی فیټل هم دی. نو هایپر سنسیټیویټي زموږ سره څلور ټایپس دي چې کلاسیفیکیشن د دې وکړو. یو ټایپ 1، ټایپ 2، ټایپ 3، ټایپ 4. ټایپ 1 ته بل نوم امیجیټ ټایپ یا اناپایلکټیک هم ویل کیږي. ټایپ 2 ته انټي باډي ډیپندنٹ، ټایپ 3 ته ایمیونو کمپلیکس او ټایپ 4 ته سیل میډییټډ یا ډیلیډ ټایپ اف هایپر سنسیټیویټي ریاکشن ویل کیږي. په دې چارت کې تاسو کتلی شئ چې کمپیریزن ورتلی شوی دی د څلور ټایپس هایپر سنسیټیویټي. نو هغه چې کوم کریکټریسټیک دي زموږ سره، لکه د ټایپ 1 ته انافایلکټیک بل نوم ویل کیږي، ټایپ 2 ته سایټوټاکسیک، ټایپ 3 ته ایمیونو کمپلیکس او ټایپ 4 ته ډیلیډ ټایپ هایپر سنسیټیویټي ریاکشن هم ویل کیږي. اوس دا مختلف چې کوم ټرمز دي یا چې کوم انوال دي دې کې لکه انټي باډي شوه، نو په ټایپ 1 کې آی جی ای انټي باډیز انوال وي، په ټایپ 2 کې آی جی جی آی جی ایم انوال وي، په ټایپ 3 کې هم آی جی جی آی جی ایم انوال وي، په ټایپ 4 کې انټي باډي نوي انوال دی ته انټي باډي انډیپندنٹ هم ویل کیږي. انټیجن کو موږ وګورو نو اگزوجینس په ټایپ 1 کې وي او په ټایپ 2 کې چې دی نو دا په سیل سرفیس موجود وي، په ټایپ 3 کې دا زموږ سره سالوبل انټیجن وي، په ټایپ 4 کې زموږ سره په ټیشو ان ارګنز باندې موجود وي. کو ریسپانس ټایم ته موږ وګورو نو په ټایپ 1 کې دې ته امیجیټ ټایپ هم ویل کیږي، لکه ډیر کویک دا اکر کیږي 15 نه 30 منټس پورې ټایم کې اکر کیږي، او ټایپ 2 چې دی منټس ټو اورز، ټایپ 3 ټو 8 اورز، ټایپ 4 چې دی 48 ټو 72 اورز. اپیرنس ته کو ګورو نو ویل اینڈ فلیر فارم کې دا وی، دا ټایپ 2 چې دی لایسس اینڈ نیکروسس کې، ټایپ 3 چې دی اریتیما اینڈ ایډیما نیکروسس او ټایپ 4 چې دی اریتیما اینڈ انډیوریشن. هیسټالوجی کو موږ وګورو نو ټایپ 1 چې دی د کینوال وی بیسوفیل اینڈ اساینوفیل، ټایپ 2 انټي باډي اینڈ کمپلیمنٹ، ټایپ 3 کمپلیمنٹ اینڈ نیوټروفیل، ټایپ 4 چې دی مونوسایټس اینڈ لیمفوسایټس سیلز پکې انوال وي. ټرانسفر کیږي ټایپ 1 د انټي باډي په ذریعہ باندې، ټایپ 2 انټي باډي، ټایپ 3 انټي باډي او ټایپ 4 چې دی دا ټي سیلز په ذریعہ باندې. اگزامپل ته کو ګورو د ټایپ 1 زموږ سره الرجی یا استما، هی فیور، دا مثالونه دي. د ټایپ 2 هایپر سنسیټیویټي زموږ سره اریتروبلاستوسس پیټیلس، د ټایپ 3 زموږ سره سیرم سیکنس او د ټایپ 4 چې دی زموږ سره ټیوبرکولین ټیسټ اگزامپلز دي. د هایپر سنسیټیویټي څلور ټایپس دي، ټایپ 1 2 3 4. اوس اولنی ته راځو، ټایپ 1 څه ته ویل کیږي؟ دې ته امیجیټ ټایپ یا اناپایلکټیک هایپر سنسیټیویټي هم ویل کیږي. په دې ریاکشن کې انوال وي سکن، لکه مثال ارټیکیریا او اکزیما دي. په دې کې چې سترګې انوال وي، کنجکټیوایټس مثال دی، یا نیزوفیرنګس وي، نورینوریا یا رینایټس یا برانکو پلمونری ټیشو کو انوال وي، نو استما مثال دی، او جی آی ټی ټریک ګیسټرو انټسټینل ټریک انوال وي، نو دې ته ګیسټرو انټرایټس ویل کیږي. امیجیټ ټایپ دې ته ځکه ویل کیږي چې دا ډیر کویکلی اکر کیږي، د دې ریسپانس ټایم چې دی 15 منټس نه والا 30 منټس پورې دی. یا انافایلکټیک دې ته هم ویل کیږي، ولی چې دا ماینر نه والا فیټل هم کیدلی شي، ایون ډیث دې اکر کیدلی شي. نو دې د وجې نه انافایلکټیک شاک چې کوم دی لوکلی هم شي کیدلی او سیستمیک هم شي کیدلی. نو سیستمیک چې کوم دی دا بیا زموږ سره فیټل دی، ایون ډیث اکر کیږي. ټایپ 1 هایپر سنسیټیویټي ته الرجی هم ویل کیږي. ټایپ 1 هایپر سنسیټیویټي زموږ سره میډیټ کوي آی جی ای انټي باډي یو خاص انټیجنس ته. د دې پرایمري سیلولر کمپوننټ چې دی دا زموږ سره ماس سیل دی او بیسوفیل دی. دا ماس سیل چې دی دا سټیمولیټ شي او ریلیز کی هیسټامین. نو هیسټامین زموږ سره یو میډیټر اف انفلیمیشن دی، نو دې د وجې نه بیا انفلیمیشن کاز
کیږي، الرجي کاز کیږي زمونږ سره. د دې کې زمونږ سره کازز چې دی دا الرجن دی، او الرجن چې کله راشي ایکسپوجر باډي دې ته ایکسپوز شي نو بیا الرجي کاز کیږي یا ټایپ 1 هایپر سنسیټیویټي ریاکشن کاز کیږي اگر کیږي. دویم ټایپ 2 هایپرسنسیټیویټي ریاکشن دی، دې ته سایټوټاکسیک هایپرسنسیټیویټي هم ویل کیږي، او دا افیکټ کوي ویرایټي اف ارګنز او ټیشو. د انټیجن چې دی دا نارملی انډوجینس وي، خو بعضې ټایم اکزوجینس کیمیکل چې کوم دی دا هم اټیچ کیږي سیل ممبرین ته، او دا بیا لیډ زی ټایپ 2 هایپرسنسیټیویټي ته. ډرګ انډیوسډ هیمولیټیک انیمیا چې کوم ګرینولوسایټوپینیا یا ترمبوسایټوپینیا ده، دا د دې مثال دی. یو مثال د دې هیمولیټیک ډیزیز اف نیو برن دی چې کوم آر ایچ فیکټر انکمپیټیبلیټي د وجې نه راځي، چې فرض کا ماشوم زمونږ سره آر ایچ پازیټیو وي او مدر یې آر ایچ نیګیټیو وي، نو بعضې ټایم کې داسې کار وشي چې د دې ماشوم آر بي سي لاړ شي مدرس ته، نو مدر د دې خلاف انټي باډي جوړ کړي، چې انټي باډي جوړ کړي نو دا فرست پریګننسي سیف وي، خو سیکنډ ټایم چې کله پریګننسي اگر شي نو دا کم انټي باډي چې جوړ شوي دي دا د مدر نه راشي د ماشوم ته، نو چې ماشوم ته پلیسنټا په ذریعه باندې، او هغه چې کوم ریاکشن وشي دې ته ایریتروبلاستوسس فیټیلس ویل کیږي، او ماشوم پکې د مرګ خطر وي، مړ کیږي. نو دا زموږ سره یو هیمولیټیک ډیزیز دی د نیو برن چې په ټایپ 2 هایپرسنسیټیویټي مثال دی. ټایپ 3 هایپرسنسیټیویټي چې دا انټیجن انټي باډي ایمیونو کمپلیکسز دی چې کوم آی جی جی میډییټډ ده، په دې کې زموږ سره ایمیونو کمپلیکسز جوړیږي او دا په ټیشو کې ډیپازیټ کیږي. لارج اماونټ اف انټیجن انټي باډي دا کمپلیکسز جوړوي او په بلډ کې، او بیا دا چې دی زموږ سره ټریګر کوي انفلمیشن، نو دا زموږ سره ټایپ 3 شو، او د دې مثال زموږ سره سیرم سیکنس دی. دا زموږ سره ټایپ 3 جنرال هم شي کېدلی، لکه سیرم سیکنس چې موږ څنګه ویل، یا په انډیویژوال ارګن کې هم شي کېدلی، مطلب سکین سیسټمیک لیوپس اریترومیټوسس، یا کډنی کې لیوپس نیفرایټس، یا لنګز کې اسپرجلوسس، دا د دې یا په جوینټس کې ریوماټایډ ارترایټس. اخیرنی چې کوم دی ټایپ 4 ډیلیټ ټایپ، دا ریاکشن چې دی په دې کې انوالو وي سنسټایز ټي سیل، او دا ریلیز کوي میډییټرز، او بیا دا ریاکشن چې دی امپلیفای کیږي، دا میډییټډ کیږي د سیلز په تھرو باندې، دې کې انټي باډي نه انوال، او د دې کلینیکل سټیټ څه دي کنټیکټ ډرماټایټس، ټرانسپلانټ ریجیکشن، او په ټایپ 4 چې دی زموږ سره ریسپانس سٹارټ کیږي د 48 نه والا 72 غنټو پورې، دې د وجې نه دې ته ډیلیټ ټایپ هایپرسنسیټیویټي ریاکشن ویل کیږي. دا کمپیریزن دی د ټایپ 1 ټایپ 2 ټایپ 3 او ټایپ 4 هایپرسنسیټیویټي ریاکشن. ټایپ 1 ته بولم امیجیټ ټایپ یا انافایلیکټیک، ټایپ 2 ته cytotoxic, type 3 ته immunocomplex type, type 4 ته delayed type. Thank you for watching.